أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منع الناس او ندی منکڑی خلق لرا ان یؤمنوا چی ایمان روڑی دوی اذ جاءهم الهدى پہاغ وقت کے چراغ لو دوی تا ہدایت قرآن پاک الا ان قالوا مگر منکڑی دی دوی دے خبرے چی دوی بویل ابعث اللہ بشر الرسولا آیا را لگلے دے اللہ تعالی انسان لرا بطور رسول بطور پیغمبر. قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لو کان فی الارض ملائکۃ کچرتوے پدیزمکا پرشتے یمشونا چی گرزیدلے را گرزیدلے مطمئنینا او پدس حال کے چی اسی دن کی ویدہ پرشتے دلتا لنزلنا علیہم من السماء ملک الرسولا خام خواب منگ را لے گلیو منگ بنازل کریو علیہم پدغی پرشتو باندے من السماء دا اسماننا ملکن یو پرشتا رسولا بطور رسول بطور پیغمبر. قل تورد اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم کافی دے اللہ تعالی گواہ یا پیسلہ کون کے پمین زماؤ پمین ستاسو کے انہو کان بعبادہ خبیرا بصیرا بے شک دے دغ اللہ پبندگان اخپلو خبردارا اولیدن کے. ومن یهد اللہ فهو المہتد او ہاغ سوک چھ ہدایت وکی حغتا اللہ تعالی فهو المہتد پس وی حغا ہدایت مندن کے یا روان پسملار. ومن یضلل او چالر چھ گمراہ کی اللہ تعالی فلن تجد لهم پستبنمو میں بیاد دوید پارا اولیاء من دونہ دوستان مددگاران پا مقابلد اللہ کے. ونحشرهم او منبرا جمع دوی لرا یوم القیامت علی وجوہهم پورزد قیامت پا مخند دوی باندے عمیا و بکما و سما عمیا پدا سے حال کے چرلاند بوی دوی و بکمن او چاڑاگان بوی دوی و سما او کان بوی دوی مأواہم جہنم ٹکاند دوی دے جہنم کلما خبت زدناہم سعیرا ہر واری چخکتشی لمبے دے جہنم کمیشی اغا لمبے دور د جہنم زدناہم نمون بزیاد کدوی لرا سعیرا پا اعتبار داغی لمبو سرا. ذالک جزاؤہم دا بدلد دوی یا دا سزا دوی بِأَنَّهُمْ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا فسبب ندے چھ بے شکا دوی انکار کڑیو دا آیاتنو زمگنا. وَقَالُوا اویلیو دوی اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا ہر کلا چھ شمنگا ہڈو کی
ورفاتا او زر زر د خوري انا لمبعوثونا نو آیا بیا بمون پورته کولی کیگو خلقا جدیدا پاغی پیدایش نوی سرا پا پیدا کولو نوی سرا اولم یرو آیا سوچ نکوی دوی ان اللہ الذی خلق السماوات والارض چی بیشک اللہ تعالی هاغ ذات دے چی پیدا کری دی اسمانونو لرا او زمکا قادرون دغ اللہ قدرت لری علا ان یخلق مثلهم پا دی خبرات چی پیدا کی پا مثل دوی یا پیدا کی دوی لرا دوبارا وجعل لهم اجلا لا ریب فیه او مقرر کړی د الله تعالی د دوی د پارا اجلا یو نیټه لا ریب فیه چې هیڅ شک نشته دی په هغې کې فابى الظالمون پس انکار کړی دی ظالمانو الا کفورا مگر د ناشکرۍ نه د کفر ننا قلت ورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لو انتم تملکونا کچرت وے تاسو چه مالکان وے تاسو خزائن رحمت ربی د خزانو د رحمت د رب زما اذن لامسکتم نو په دغه وخت کې به بیا تاسو بند ساتلی وي دغه خزانو د رب زما لرا خشیت الانفاق د وجه د یری د خرج کولونا یا د وجه د یری د ختمېدلونا وکان الانسان قطورا او دے انسان زړه تنگ زړه والا